مثبت ژوند سلام مثبت ژوند خبرونه ته خراغلی د غوره تصمیم نیونی پینزلاری کله نا کله د تصمیمونو شمیر او د غوستونزو پیچلتیا چې ورسره مخ کیږو زموږ د ذهن له ظرفیت څخه ډیر لوړ وي له داسې یو وضعیت سره د مخ کیدو پر مهال زموږ ذهن د یادو ناخوالو له فشار څخه د تیښتې په موخه کوښښ کوي څو تصمیمونه ساده کړي او د حل لپاره یې تر ټولو لنډه لاره وکاروي چې ډیر کله منفي پایلې له ځان سره لري او غلط تصمیمونه نیسو پوښتنه دا ده چې څه ډول کولی شو د دا ډول تېروتنو مخه ونیسو له موږ سره پاتې شئ څو د غوره تصمیمونو د نیولو په موخه پر 15 غوره لارو بحث وکړو لومړۍ لاره خپل باورونه مو تر سوال لاندې راولئ هغه عقیدې چې غواړئ باور پرې ولرئ او په رښتینې او منطقي ډول یې ومنئ هرومرو به مو ذهن ته مراجعه کوي هر څومره مو چې یو عقیده درته نږدې او پیژندل شوي ښکاره شي نو د منلو لپاره یې ډیرو ثبوتونو ته اړتیا نه وي د دې ټولو لامل قوي او بدلون نه منونکي عقیدې دي همدا عقیدې دي چې موخو ته د رسېدو لارې چارې په ګوته کوي او هغه کړنې چې موخو ته د رسېدو په لاره کې ترې کار وانخیستل شي په ډاګه کوي د بیلګې په ډول که پر دې باور یاست چې ډیر کوچني کارونه مو له ماتې سره مخ کیږي نو له همدې کبله هیڅکله کوچني کارونو ته لاس نه اچوئ که پر دې باور یاست چې تولیدي محصول مو بې ارزښته دی هیڅکله یې د پیرلو لپاره نه چمتو کوئ او که پر دې باور یاست چې پیغام مو انګیزه او معنا نه لري هیڅکله یې له نورو سره نه شریکوئ نو د عقیدو په اړه تصمیمونه مو تر سوال لاندې راولئ څو په خلاص لاس یې د نیولو په موخه لاس په کار شئ دویمه لاره د داسې شواهدو په لټه کې شئ چې نظرونه مو تکذیبوي موږ تل د دې په لټه کې وو څو ځان په حقه ثابت کړو او د دغه کار د ترسره کولو لپاره داسې شواهد لټوو چې له نظرونو مو ملاتړ وکړي او هغه شواهد چې نظرونه مو ردوي تر پښو لاندې کوو دغه کار د دې لامل کیږي څو وښیي چې حق له تاسو سره دی په داسې حال کې چې په غلطه لاره به روان یاست که فکر کوئ چې نوی خدماتي کارکوونکی مو وړتیا او استعداد نه لري د دغه نظر د تثبیت په موخه تل په تېروتنو پسې ګرځئ کله چې د ارزونې وخت را رسیږي د خپل تصور د عملي کولو لپاره یوازې د عیبونو لیست ورته وړاندې کوئ هرومرو د هغه د کارکردګۍ پر مهال مو کله چې د یاد کس عیبونه لټول ځان مو پر حقه باله که داسې شواهد راټول کړئ چې ستاسو فکر او نظر رد کړي نه یوازې دا چې د ستونزو وړاندوینه به وکړئ بلکې غښتلی او مثبت لیدلوری به هم ولرئ له ځان څخه مو دا وپوښتئ چې د خپلو نظرونو د رد لپاره مو کوم شواهد راټول کړي دي درېمه لاره د بریالیتوب د احتمال کچه مو تخمین کړئ ټول کولی شي یو تعداد بې ارزښت ارقام وساتي یا پرې بیا کتنه وکړي خو ډیر لږ داسې کسان شته چې په پوره ډول پر ارقامو پوهیږي او ډیر لږ یې د خپلو تصمیمونو پر مهال د ارقامو اړوند معلوماتو څخه ګټه اخلي تاسو کله چې خپله د خوښې وړ تحصیلي څانګه یوې پیښې ته په کتو او د رښتینی عامل په پام کې نیولو پرته ټاکئ یوه بله تېروتنه ترسره کوئ چې د بنسټیزو ارقامو په لاره کې سستي او غفلت بلل کیږي دا هغه ارقام دي چې په یوه ټولنه کې د یوې پیښې څو ځله تکرار ښیي د بیلګې په ډول له دیرش کلونو کم عمر کې د طلاق ارقام یا یوه ښار کې د جنایي پیښو شمیر یا له یوه پوهنتون څخه د فارغ شویو کسانو شمیر په بنسټیزو ارقامو کې فساد فریب او چل مو له اصلي لارې اړوي او له داسې ستونزې سره مو مخ کوي چې له مخې پر دې نه پوهیږئ چې د ارقامو پر بنسټ کوم شی سم دی که غواړئ چې یو نوی کاروبار پیل کړئ د بیلګې په ډول غواړئ یو نوی رستورانت پرانیزئ اړینه ده څو په اړه یې هر اړخیز معلومات ولرئ او په ارقامو یې وپوهیږئ د بیلګې په ډول د دغې سیمې خلک کوم ډول خواړه خوښوي یا د دغې سیمې خلک په کوم فصل کې کوم خواړه خوښوي یا په سیمه کې له څه ډول رقابت کوونکو سره مخ یاست یا په کومه کچه پیرودونکي لرئ یا کله تاسو وړاندې په دغه سیمه کې کوم رستورانت فعالیت درلود اوس فعالیت نه لري ولې ماتې خوړلې یا نورې ډېرې داسې پیښې له ځانه مو دا وپوښتئ چې نور په کومو کومو موضوعاتو باندې باید ځان پوه کړئ هر څومره چې معلومات ولرئ او ډېر ارقام له ځان سره ولرئ په همغه کچه غوره تصمیم نیولی شئ څلورمه لار د دې په اړه فکر وکړئ چې ښایي تېروتنه کوئ ایا د کرکټ تیر نړیوال شل اوریز جام په اړه مو دا معلومات درلودل چې کوم ټیم به یې ګټي یا دا چې وروستي ځل لپاره به کوم فلم د غوره فلم په توګه جایزه ترلاسه کوله یا هم د دې په اړه معلومات درلودل چې روان کال به کوم پولي واحد ډیر ارزښت پیدا کاوه که مو دغه ټولو پوښتنو ته ځواب مثبت وینو د جهادګیری په نامه له ستونزې سره مخ یاست په دې معنا چې تاسو د دې ادعا کوئ چې له وړاندې پر هر څه پیښیږي پوهېدئ او دا ادعا به داسې مهال چې پیښه مو د وړاندوینې سره سمه واقع شي ښکاره کوي او تر ټولو بده لا دا چې پر هغه باور هم کوئ څېړنو په ډاګه کړی چې انسان معمولا خپلې وړاندوینې په ناسم ډول وړاندې کوي
Radzei e wazmuina ter seraklu. Prateladi që pe internet ke je pa ara sërq u krej, aja po idej që madar të riza cuka la umar dërlut, guman u krej u pëzliki u satej. Kam jashtu ruste dhe gëtse pa ara e që tasi guman krej u puhten e ushi, la tasu bërdire e dasi adet wauri dëlshi që rihtinisin të bëjë dirë një gdiwej. Në hradet të që tasu i us për ara guman kreu. Tërqullu luja sunza që dhe gajahet giri i leri, dada që nëshe i kevële lë tiruatën u mëjë bra të uakhlej, lameli dir asana dhe i zë këdar dhe zihni tiruatën dhe di lamel ki gjitë su pa asana i së rëkhpëla tiruatën leja dhe u basëja u hitë dasi u në angire që gua ke tasu dhe tiruatën e kërivi. Lë hari të smim një vëni urandi mu lë zanë se khada u pëkhtej që për tirë ki për kumë halatu ki lë tiruatën i së rëmëkshëvi asë, për di së rëbëhitës ke lejo tiruatën e duë zelit i krar në krej. Hu, Mother Teresa, atja a kala o mërder lut, stasu guman të sumre samdej. Pinze më lara, da zë dhe krej që për kumë wakki mu ehsasatu të hraglasu a jeja u për kumë wakki e tërpku landi krej. Hai de ehsasatu pe pamkin nivel u pratam mu gora ta smimu na unisai. Hu zini wakt bia de ehsasatu pe pamkin na nivel der ce khad de ta smim nivel u per mahal dir wakta u pura energi gwari. Ehsasat zhen ta de ta smim nivel u arwan de gora u manasib paigamu na stawia u zhen yaham pa khpal naubat sara da si tanzima wiche le kum paigam sara cirda wal chaland wikri. Kala që ehsasati pejgamuna munasiba wazihwi, nu për tasmim niwene mu për mustaqim dhewla ghiz privasi. Haga ehsasat që pejau zangri wakki i lërej, stasu bi për i tub të zian rësëwiew haga qazawat që dhe khalku jasimu për ara i lërej aghiznak të mamigi. Musbat ehsasat dhe di lamil ki gjitsu vërtjau të muarzeht vërkreja u stunzu të mu dhe stunzu pëstargë u në gurej. Khu dhe di baraks, manfi ehsasat mu vërtjau i lë khatar sërmëkhkëvje u stunzi dhe të nuri ham lujivi. Mug dira e dadat lëru kum të që për arë e khë hes në këvu, bi gërtja u bjarzeht e i gërmu. Lë hari të smim një vëni urandi mu lë zanë të khada u pëkhtej, kum manfi të ki uqe dhe kar për mahal bëje manfi hisra kawë. Usi wakht dhe që lë manze ju sej. Dhe kar dhe tërsara kawëllu për mahal të smim një vëna dhe hëgë tërtullu arinë barkha gërnë lëkiki. Nu vëjle shu që për u khanë zëhen au pura gaur sara të smim një vëll kawëllë shi tër dirë rasarëm rësta ukri. Tal pëjad u lëraj, hëgë wakht bërja të rësidile shu që jau qadam mëkh për randi lartë shua u stunzu au na khualu të pëkatumu mati dhe juan diwa barkha u gërnë.